نحمده ونصلي على رسوله الكريم. عزت مند ورنو مخکنی درسونه کې د دې خبرې ته موږ اشاره وکړه چې خوارج همیشه د یو مسله مخته کوي چې حاکمیت ته اوس دې مسلې ته زور ورکوي. او دا آیات ډېر لولي چې ومن لم يحکم بما انزل الله فاولئک هم الکافرون. او بیا د قرآن کریم د آیات چسپان کوي لګوي په حکومتونو باندې، حالانکه د قرآن کریم د آیات عام دی. دیکھیے اللہ رب العالمین دا حکومتوں خاص تذکرہ نہ کرے، فرمائی ہر سوچ پیسہ نہ وہ لکھے بھلے کہ عوام ہم شامل دی، ناری نام شامل دی، زنان ہم شامل دی، علماء ہم شامل دی، ہر طبقے والے انسان ہم شامل دی، حکومتوں ہم شامل دی. چونکہ دا خوارج و دشمنی ذاتی بوز دا کرسی لالچ دی، دنیوی مفادات دی دا حکومتوں خلاف، نزک دا آیت چسپوی دو جد سلف صالحین بدا خبر کول جد خوارج پہچان نخ علامہ داد جد دی آیت نہ دلیل نسی پر تکفیر دو حکومتوں باندھی دی بارے کے منگ سر اسد دلائل ذکر کو. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ دا روایت تر ذکر کرے دے جد نا پہ نہ چاہ تپوس ہو کر جد عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ دا خوارج و پبارک اس سر آیا ہوا نافع رحمۃ اللہ علیہ ورتو فرمائل چھ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ خوارج دا اللہ پا مخلوقات کی بدترین مخلوق کڑل زکا چھاغیب دے خوارج با کم آیتوں نے جدہ کفارو پا حق نازل شئی ہوا اگر بے اپنے مومنانو باندے فٹ کول چسپان کول بے پا غیب تطبیق کول. محدثین شارحین اگر دا آیت لگوی چھ ومن لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون، تق آیات چ اللہ رب العالمین دا یہود و مبارک نازل کرے وہ دا کافر و مبارک ہی خوارج جدا پر مسلمانانو پٹکا، خاص کر حکمتوں بنے پٹکا اور بغیبن میں تطبیق ہوا. ددی خبری وضاحت امام شاطبی رحمۃ اللہ علیہ کڑے دا نور علماء بخول و کتابوں کی کڑے دا. دویم امام حافظ ابو بکر ابن محمد بن الحسین الاجوری رحمۃ اللہ علیہ دریس و شفیت ہجری کی وفات شوئی، اب آغا پخبل کتاب الشریعہ کی لکھی چی خوارج نکم متشابہ آیتوں پیروی کی یو داغین دا آیت تی چی ومن لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون. امام اجوری رحمۃ اللہ علیہ فرمائی خوارج نکم آیت بنی دلیل نسی دخبل و غلط و عقائد ثابت اولو دا پارا اغا دا آیات تے چھو من لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون. بالکل اغا دے خبری وضاحت کی چھ کلا خوارج سو کوئی نہیں چھو حاکم اولی دے چھ فیصلے غلطی کولے فوراں پا غیبنی فتوہ دا کفر لگئی. ہم دا شان تا امام ابن عبدالبر رحمت اللہ علیہ بخبل کتاب التمہید کی شپانسم جلد واللخم صفحہ کی فرمائی چھو دی مسئلہ کی دا بدعاتیان انا یو ڈالا گمراہ شوے دا مراد دا غینا معتزلہ او خوارج دی عقید گناگاران و تکفیر دفار دا آیت پا دلیل کی پیش کئی چھو ومن لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون. امام ابن عبدالبر رحمت اللہ علیہ با فرمائل چھو خوارج دا دلیل پیش کئی ہمیشہ. امام ابو مظفر السمعانی رحمت اللہ علیہ پا خپل تفسیر السمعانی دویم جلد دوسری وختمہ صفحہ کی فرمائی وہ پوچھ رہے خوارج دلی آیت نہ دلیل نسی دہا چاہ پاک نہ چاہ فیصلے پا قرآن و حدیث نہ کی وغت کافر وائی. ہم غم دقا آیت ذکر کرے دے چی خوارج بدی آیت بنی دلیل نسی چی ومن لم يحکم بما انزل اللہ فاولئکم الکافرون. بے امام السمعانی رحمت اللہ علیہ فرمائی چی اہل سنت والجماعت وائی چی پا فیصلہ نہ کھولو باندی انسان نہ کافر کی گی چی سڑے پا قرآن و حدیث فیصلہ نہ کبھی دیتا تا کافر نشولے دا کافر دا پارا خپل ضوابط خپل قواعد دی. امام قرطبی رحمت اللہ علیہ ہم وائی چی ومن لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون وائی کم خلق چی دلی آیت دا ظاہری دا معنی نا دلیل نسی دا گناہگارانو پا تکفیر باندی وہاں خلق خوارج دی. دا شانتا امام جساس رحمۃ اللہ علیہ پخپل احکام القرآن کی دی خبری وضاحت کبھی چ خوارج پ مطلقی فیصلے نہ قول بنی سو کافر کبھی دا خوارجو
مذهب دی هغه دلیل په دې آیات باندې پیش کوي چې ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الكافرون. امام ابو حیان رحمۃ اللہ علیہ په خپل تفسیر البحر المحیط کې فرمایي چې واحتجت الخوارج بهذه الآیه، دلیل نیولی خوارجو په دې آیات، په دې آیت باندې خوارجو دلیل نیولی چې څوک فیصلې په قرآن او حدیث نه کوي دا کافر دی. دا شان د امام قاضی ابو یعلا رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چې خارجیان په دې دلیل نشي. دا شان د امام رازی رحمۃ اللہ علیہ په خپل تفسیر تفسیر کبیر کی اغم دی خبری وضاحت کړی دی چې خوارج د دې آیت نه دلیل نشي چې ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الكافرون، چې فیصله نه کول کفر دی. دا شان ته امام ابن جریر الطبری رحمۃ اللہ علیہ کی هم دی خبری وضاحت شته، چې د تابعی ابو مجرز رحمۃ اللہ علیہ خبره ذکر کړی دی چې خوارج په دې باندې دلیل نشي. دا شان ته امام الوسی رحمۃ اللہ علیہ په خپل تفسیر روح المعانی کی اغوی واحتجت الخوارج، خوارجو پر آیت بانی دلیل نیولی دی سوک پی سرپا قرآن و حدیث نکلی بس تا کافر دی، بیدا خوارجو رد اکھڑی دی. دا شان دا شیخ البانی رحمت اللہ علیہ پخپل کتاب السائحہ کی لکی اگر ہم دا خبری وضاحت کری دی جدا خوارجو طریقی کار دی. دا شان دا امام ابن عاشور رحمت اللہ علیہ پخپل تفسیر کی التحریر والتنویر کی دی خبری وضاحت کی، فالذین یکفرون مرتکب الکبیرۃ یعنی الخوارج یأخذون بظاہر ھذا، و یا کسان چی تکفیر کی دا گناہ کبیرہ والا دا خوارج دی، دا خوارج دلیل بدی آیات بدنی سی جو من لم یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون. دا شانتا قاضی ابو یعلا رحمۃ اللہ علیہ ہم دی خبری وضاحت کری دی، امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ پخبل تفسیر کی دا خبر راوڑے چھتا دا خوارج طریقی کار دی چھتا دی آیت بانی دلیل نشی، او دی دور کی ہم خوارج ہم دا آیت لولی ومن لم يحکم بما انزل اللہ فاولائک هم الکافرون. چس پچ بادشاہ اولی دی فیصلہ پا قرآن و حدیث نہ کئی، تانداری اولی دی کچارو کی دی خبری خبر ورتا راغلی چې دا فیصله په قران او حدیث نه کوي فورن وایي دا کافر دی مرتد دی. د دې آیت تشریع مخکې مونږ ذکر کړی و سلف صالحینو د دې آیت تشریع څنګه کول. نن زموږ د درس مقصد صرف دا دی چې دا خوارجو پہچان دا دی چې دا آیت لګی په حکومتونو باندې. امام خطیب رحمۃ اللہ علیہ په خپل تاریخ بغداد کې دا واقعات ذکر کړی دی چې مامون بادشاہ ته یو سړی د خوارجو راغلی. مامون بادشاہ ورته وایي ته ولې زموږ مخالفت کوې، ته ولې مونږ ته کافر وایې؟ هغه ورته وایي چې د قرآن کریم یو آیات دی چې هغه زه مجبوره کړی یم تاسو ته باندې د کفر فتوې لګوم. مامون ورته وایي چې هغه کوم آیات دی؟ هغه وویل چې دا آیات دا قول د الله تبارک وتعالی دی چې ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الكافرون. الله ولې سوچ فیصله نه کوي په قرآن او حدیث بس دا کافر دی. مامون بادشاہ اور توے چھ تہ پدی خبر اج داد اللہ دے طرف نازل دی اغه وے آو اغه وے دلیل دی وے د ټول امت اجماع دا. مامون بادشاہ اور توے لکہ سنگ چھ د امت پ اجماع باندھی د قران کریم د نزول پ حق ل دلیل پیش کرے پدی راضی ہے تقر شان تر راضی شد امت پ اجماع باندھی چھ امت اجماع کرے د ایت پ تحویل حق ل سے اجماع کرے د امت پ دی خبر اجماع دا تہ سوک فیصلہ پا قرآن و حدیث نہ کوی پا قرآن و حدیث یا ایمان دی دس دنیاوی اغراض و پواجہ بانی فیصلہ نہ کوی دا کافر نہ دی گناہگار نہ دی فاسق فاجر دی ظالم دی کافر نہ دی. حالتا دا امت اجماع منی چا دا قرآن پا حق لا دا امت اجماع دا جدا دا اللہ کتاب دی نازل دی دلتا دا اللہ دا امت دلتا ولی دا امت اجماع نمانی دا قرآن کریم دی آیت دا تفسیر پا حق لا. اگر خارجی پوشو ویو فرمایل چې صدق تا رختیا دی ہوئے نور زتا تا تسلیم شم السلام علیکہ یا امیر المومنین وعزت مندو دا خوارجو ہمیشہ مخکنی خوارجو ہم دا عادت و طریقہ و دا وسانی خوارجو ہم دا عادت و طریقہ دا دقا آیت پیٹ کبھی پا حکمتون باندی دا حکمتون تکفیر اور باندی کبھی. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.